د روس وال کړه دی چې هر شپه تهجد کول چې سړیو چې زبه هر شپه تهجد کوم یو شپه به منه پریدم دا به صحیح طریقې کنه دا و بدعت کې راځي او یا دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر شپه تهجد کړی دی کنه کله به کول او کله به پریښودو الجواب اصل دا دی اصل او قانون چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هر شپه تهجد کوی او ذکر دی عائشه رضی الله عنها حدیث ته په صحیح مسلم کې دی وی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه یو کار کو یا یو مونځ به کو نو خوخه دا و چې په دې مونځ باندې همیشواله وکړي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دینداری هغه دینداری خوخه و چې باقی څه وشي همیشواله وشي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جذباتي دینداری نه خوخه جذباتي دینداری لکه دیسی جذبه بغیر شي دوه درې ورځې ودرېږي تهجدو کې بیا به پتم نه لګي یا دا یو نیمره ګرم شي زر داسې درسونو ته به راشتاډ شي او ځان له به ورسره کتاب هم والي او خط ته به وي چې بس که دی دقه دی هفته دوه هفتې بعد چې بیا ګوري بیا کله په یو سوړه کله به بله سوړه ورننوځي د الله دا دینداري نه ده خوښه او نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا دینداري خوښه د الله او د الله د پیغمبر هغه دینداری خوښه ده چې هغه په هغې همیشواله وشي اگر که هغه دینداری لګی لکه یو سړی د شپې دوه رکاته تهجد کوي یا صرف څلور کوي خو په مخه یې کوي د دا هغې نه سل درجې دې نه زیات غوره دی کم سړی چې میاشت کې داسې جذباتي شي او یو شپه راپاس یا اته رکاته وکړي یا دولس وکړي یا شل وکړي د هغه نه دغه دوه رکاته والا د هغه نه دغه څلور رکاته والا غوره دي اغه سړی چې روزانه د قران یو مخو یو د داغه سړی نه غوړې چې هغه په میاش کې دوه میاشت کې اوسې پاره د سړي د ورځې ختم کیږي چې ګرم ګرم شي اغه سړی چې هغه روزانه یا دوه ورځې بعد یا درې ورځې بعد یو سل ریاله یو پنځوس روپۍ یو لس روپۍ ورکوي دې طریقه ده د غوړې داغه نه چې هغه یو کال تر ډېره لګولې ده چې رمضان برازی او زو رمضان کې 200 روپۍ یا 1000 روپۍ ورکوم هغه نه دغه غوره غوره ولې د زړه ته فائدہ ذکر کوم غوره لکه ډیر وجی دی چې غوره ولې ما یو حدیث کې ذکر کړم دی یو حدیث شرح مون کوله ما بای کې ذکر کړم خو صرف یو وجه ذکر کوم هغه دا چې دې سړی له بمر غړای شي او دیو په دې حال دی دې سړی له بمر غړای شي او دی به په دې حالي او دغه بل څه پته لګي او جذبه ده راګرم شو اوس پته نه شي چې دې وخت کې مرګ راځي او که نه راځي او د عمل همیشه ولا خدای نه دي نو عائشه رضی الله عنها وایي د حدیث مجید دپاره وایي کان اذا غلبه نوم او وجع عن قیام الليل کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د شپې به په خوب زورور شو رپا به نسیدو تهجد له یا به بیمارو صلا من النهار ثنتی عشرة رکعه نو بیا به سحر له د ورځې سبا له د ورځې دولس رکعته لمونځ وکړو ولې دولس ځکه چې د شپې به یولس کول د شپې به یولس کول او ځکه دا د بعضو علماو قول دی چې ویتر د نه پاتې شي نو دا به بیا تاق نه کوي دا به بیا جفت کوي لکه یو سړی د شپې یو رکعت ویتر کوي نو د ورځې به څو کوي دوه چې درې کوي نو څلور چې پنځه کوي نو شپږ ځکه چې دا ویتر د شپې او ویتر د ورځې هغه په اختتام کې دی که نه د ماښام د مونځ چې دا ویتر نه دغه په اختتام کې دی بس نو د ورځې ته بل ویتر مونځ مه کوئ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یولس کول بیا به دولس کول مقصد زما څه دی حدیث راوړو کې امین ما دې لپاره حدیث نه راوړو چې لږ دي چې همیشه ما دې بنیادی مسلې د پر راوړې سمسلو دلته استاد جی کړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به همیشه قیام اللیل کو دلیل پیدا لري چې عائشه رضی الله عنها وایي چې کله به پاتې شو نو به د ورځې قضا راوړه یعنی دومره اهتمام یې کو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هر شپه
تاجود کړی دی او کچرته پاتې شوی دی به د ورځې هغه ورد هغه عدد هغه شمار هغه پوره کړی دی. نو هر شپه مونځ کول د تاجودو دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده او څوک چې په دې باندې عمل کوي الله به له لوی اجر ورکوي. د تاجودو د مونځ او د قیام ده دا ګورې صرف د رمضان په میاشت پورې خاص نه دی. ګورې رمضان او غیر رمضان د مسلمان طریقه داره چې دی به تاجود کوي. نو انسان له پکار دی چې ځان له یو برخه یو ورد هغه وګرځي که هغه لږ هم هیڅ خبره نه ده هیڅ خبره نه ده هغه دې صحیح لږ دي خو چې پاتې کېږي دننه څلور رکاته کوه شپږ کوه اته کوه نیمه ګنټې نیمه ګنټې پی لږ یاره که نیمه ګنټې نه تاسو راپاسېدی که نه نو ډېر څه پکې کولی شي. سهار مانځه ته راپاسې اذان نه نیمه ګنټه مخکې راپاس تاجود به کېم وشي ویتر به دیم وشي او دعاګانې به مو غواړي په هغه ټیم کې په کوم ټیم کې چې الله د دنیا اسمان ته راکوزیږي او دا ووي که څوک زما نه څه غواړي چې زه یې ورله ورکوم. او دغه شان په کار دا ده غوره طریقه دا ده چې د ویترو دا مونځ موږ اخرې ته پرېږدو او دا زموږ د پښتنو دغه طریقه ده چې دوی چې څنګه ماسوته مونځ کوي نو ورپسې څه کوي ورپسې ویتر کوي. نو د هغې یو وجه خو دا هم ده چې کوتاهي د تاجودو کې ځکه چې اکثر تاجود نه کوي دا حقیقت. بله خبره دا ده چې عوام هغه څه کوي چې په څه علما د هغوی تربیت وکړي دا غټه مسله ده. عوام هغه څه کوي چې په څه طریقه باندې علما د هغوی تربیت وکړي. نو چې علما او عوامو ته دا طریقه نه یې ښوولي او هغوی ورته هم دا وایي چې بس دې ټیم کې ویتر کوي ډزه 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 او مولۍ صاحب پخپله ځان له هغه محراب کې ولاړې او هغه هم ډزه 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 بس خبره ختمه شوه. نو دوی به صرف په دې باندې عمل وکړي. نو غوره طریقه دا ده چې سړی ویتر پرېږدي د شپې اخرنۍ برخې ته نو دی به د ویتر غم به وسړي دی به راپاسې چې راپاسېږي دوه څلور رکاته به ورسره تاجود وکړي او بیا به ویتر وکړي او که څوک په ځان یېرېږي او نشي راپاسېدی نو بیا د ویتر ماسوتن منځنه باد کوي. والله اعلم.